रब्बन व बिल-इस्लाम दीना व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलन व नबिय्या व बिल-कुरआनिल अज़ीम वल हदीस क़ुदवतुन व इमामा व बिअबी हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैहि मज़हबन व मसलका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल फ़ुज़ैल इब्न इयाज़ मन अलिम व अमिल व अल्लम युदअ फ़िल मलकूत अज़ीमा रवाहु तिर्मिज़ी। ज़िबहरी लुत्फ़ी ओ अबरी बहारी कुनत हारो समंदा आबदारी। ज़िकानी जूदी ओ बादी ख़ज़ाने कुनत परशी ज़मीना दुरपेशाने। इलाही गुंचई उम्मीद बख्शाई गुली अज़रोज़ई जावीद बिन माई। बखंदान अज़लबी अन गुंच बागम वज़ीन गुल अतर परवर कुन दिमागम। बिया जामी रिहा कुन शर्म सारी जिसापो दुर्द पेशारांच दारी। ताअल्लाहु ज़ी क़य्यूम दाना तवाना वीदिही हरना तुवाना। दुरूद शरीफ पढ़ें। बुज़ुर्गान किराम, फतीर जुमादा हदीस मुबारक मालूस्तलियो न तिर्मिज़ी मुबारक आगे की खबर शवी हुई। दा हदीस द फ़ुज़ैल इब्न इयाज़ थे। फ़ुज़ैल इब्न इयाज़ दे पे इब्तिदा की डाकू अगला बेकोला दशपे पटेम के दे और कोर्ट और ओड़ी दो द देवाल न चकल अखकतशु नो योज़नाना जान तड़ी वाला गोली वा और द कुरान अज़ीम तिलावत को ने कानी ज़नाना मश्ता आगे तिलावत तो कुरान अज़ीम को दायात भी और दीप आयात पे दो इल्म वो शरद इल्म ने अगला कोला अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाहि व मा नज़ल मिनल हक़्क़
آیا ټیم نه دی راغلی هغه کسانو ته چې مسلمانان دي چې دوی تابع شي د ذکر د خدای قرآن عظیم مبارک دا ټیم ولې نه دی راغلی فضیل ابن عیاض د دې زنانه د تلاوت چې اورېدو فوراً د کوره راووتو وی قد آن یا ربي وی هغه وخت راغی چې ما له تابعداري د قرآن عظیم پکار ده او دا ناروا پرېښودل پکار دي د دې نه وروستو مکمل توبه وسته او په علم حدیث شروع کړه په هغې کې ځان کمال ته ورسو او بیا صاحب ذکر د خدای شروع کو ځکه چې هغه لذکر الله ټکي پکې راغلی چې یو د ذکر الله تابع شي بل د قرآن عظیم په ذکر یې شروع کړه په ذکر کې فضیل ابن عیاض کمال ته ورسېد منګه په حج کې په مینا کې وو دغه کال دا زوی مې حجة الاسلام را سره وو د هندوستان یو عالم ما ته وی چې ته راشه خلکو ته وعظ وکړه مې نصیحت وکړه بیا هغه زه په کرسۍ کېنولم هغه پخپله ولاړو او خلک پخپلو بسترو باندې ناست دغه ده منا دویمه ورځ ده عرفه شوې دي مزدلفه شوې ده بس لږ غوندې حصه په حج کې پاتې ده هغه شروع کو ما ته به اشارې کولې وی چې فضیل ابن عیاض د هندوستان عالم فضیل ابن عیاض چې دی د په ګدۍ کېناست خلکو ته وظیفې ورکولې په دې کې یو ظالم سړی و هغه دې رسوا کو د دې پیرې په دعوه کې رسوا کو او داسې یو تیلی یې راوړله تیلی یې د کاڼو نه ډکه کړې وه د ده په خانقاه کې وی صاحب دا تاسو سره امانت کومه وی دقلته کې یې کېږده بس هلته کې یې کېښوده یو څو ورځې پس راغی دا سړی یهودي و وی زما تیلی راکړه وی تا چې په کوم دی یې ښودېدو مقلته کې پرته ده روانه دی چې ورغی تیلی یې وکتله وی چې صاحب په دې کې کاڼي دي او ما په دې کې دراهمو د نانیر کې ښودلي
دنانیر د سرو زرو روپے دراهم د سپینو زرو روپے دا پکې ما کو خودري دا کانی دي دا خو کانی دي وی هغه ته تا غشتي دي ته په ګدې د پیرې ناشتي او خیانت کوي د وی یا الله دا سړی کافر دی او ظالم دی دی خمار رسوا کوي دی خلکو ته مې رسوا کوي الله په هر څه قادر دی وی اے خدای دا کانی سره زر او سپین زر کا بس وی ورشاغه تیلې دراواله چې وی قتل هغه د سرو زرو د سپینو زر روپې وی چې عظیم مال بس هغه سره زر شوي دي سپین زر شوي دي د نیکانو بل شان دی هغه يهودي چې دا وکتل نو با سراغ يهود له لاس ورکو او وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله يهودي مسلمان شو او هغه ګټي او کانی چې خدای سره زر سپین در کلیو دله ورکړو وی دا په دې لنګر کې لګاوه او ما پتا ایمان بس راوړ ستا په واسطه مې په خدای او پر رسول ایمان راوړ دا د هندستان عالم دا خبره ما په مینا کې اورېدلې اوس ترمذی ته راځم دا تعریف چې تاسو راچا اورېدو فضیل ابن عیاض هغه فرمایلی دي چې من علم وعمل وعلم يدعى في الملكوت عظيما چا چې علم وکړو وعمل باغي عمل وکړو دقه د علماء نه چې توري دا تا علم وکړو عمل په وکړه علم دا څه نه دی چې یعنی بس کتابونه وینا د علماء نه چې ته خبرې اوري بس دا کافي ده ستا مرشد چې کامل عالمي بس تعالی دا ډیره ده اگر که تاسو علم نه دی کړی ذکر کوه ذکر لوی شی دی دا ټول پیران چې تیر شوي دا خو څه دونه ټول عالمان نه وو لږ کسان پکې عالمان او علما بیا یې دا علم بل ته وښوده يدعى في الملكوت عظيما دې په عالم بالا کې او په وطن د فرشتو کې په عظیم شخصیت بلل شي د لوی نمبر یو ګټو بس دا ذکر دی چې د نیکانو سره به مینه کې هغه د مینې وکړله ایمان یې راوړو یهودي مسلمان شو د نیکانو سره مینه به کوي شاه شجاع کرمانی دې باچا د وقتو شاه شجاع کرمانی باچا د وقتو باچه یې د تسپو د پر پرېښود
د فقیرې دپاره یې باچۍ پرېښوده عزت یې د هغه باچۍ نه ډېر زیات شو په دې فقیرۍ کې بادشاهي د فقیرانو په دعا شي زه رحمان علی باچا شوم چې ګدا شوم ځان ګدا که بس کمال ته به ورسې د باچۍ پرېښودې و ډېر نیک انسان و د فقیرۍ دپاره د یو ورځ داسې ناستې یو نوجوان راغی هغه نوجوان مونځ کو مونځ یې داسې کو دغه وخت کې به یې دې مونځ ته مونځ د احسان وي مونځ یې کو د احسان مونځ یې کو څنګه د احسان مونځ دې ته وایي چې خدای پاک تو بیني او که داني خدای ما بیني الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك عبادت پدا سے کہے چې زه خدای بینما که دا مرتبه نی الله ما بیني داسې مونځ یې کو د ډېر تعجب ورته وکړو چې دا خو یې ډېر ښایسته مونځ وکړو چې مونځ یې خلاص کړو شاه شجاع کرمانی ورته آواز وکړو وی دې خوا راشي وی د کوم ځای وي فقیر سړی و د سوال نه معلومه شوه چې د کامل نسب سړی و خو فقیر و وی یاره تا ته یو خبره کوم د نیکانو خبره واوره وی تا واده کړی دی وی صاحبه ما سره د واده څه دي زه فقیر سړی یم غریب سړی یم ما له به څوک لور خور راکړي یاره وی تا چاته پیغام لیږلی دی وی نه وی ما ته پته ده که زه چاته پیغام ولیږم نو هغوی زما پیغام نه مني نو هسې به رسوا شم نو چاته مې پیغام نه دی لیږلی د دې د شاه شجاع کرماني په کور کې لور وه باچانو یې د زامنو دپاره تپوس کړی و هغوی په شریعت برابر نو دنه ورکړی ورته وی یاره واده کې وی صاحب ولې نه کوم ښه مې طاقت ته واده شته خو مال نشته نور ښه نوجوان یم وی ښه یاره وی تاله چې شاه شجاع کرماني لور درکړي نو خوښه یې ده شاه شجاع کرماني تا ته خپله لور درکړي دا دې خوښه ده وی صاحب چې ته شاه شجاع باچا او بیا فقیر شوي دي د هغې په 10,000 باچایي ورته میلاو شوه وی هغه به ماله څنګه لور راکړي وی بس تاله یې درکوي ورته وی زه شاه شجاع کرماني اوه سړی یې زړ
دا لږ زړ شو چې ښه ما خو څه بې ادبي نه ده کړې. وی نه، وی دومره ده چې زما په کور کې نیکه لور ده، دغه یوه ده، باچا نه ده، زام نه ده ورته تپوس کړی دی، ما نه ده ورکړې. تاله در کوم خو که د هغې رضا وي، ځکه چې هغه بالغه ده، چاله مې ورکړې نه ده. خو تپوس کوم، وی بلکل صاحب تپوس وکړه. هغه کور ته لاړه، وی لورې وی یو ډېر زاهد انسان دی، زما په مخ کې منځ کوو د احسان په درجه کې، تا ول ورکوم. وی بس ټیک ده. هغې وی صحیح ده، زه ورته غاړه بستی یم، بس صحیح ده چې ستا خوښه ده او د هغه م خوښه ده، نو بس زما م خوښه ده. بس شاه شجاع کرماني راووتېده، دله یو د پیسې په لاس کې ورکړې وې، دا وایي زما لور په تا راضي شوه. خطبه د نکاح یې په خپله شروع کړه. عالم نکاح یې شروع کړه، او بس وی دونه مهر به دې ته ورکړې، دا ما چې کوم پیسې درکړې په دې کې لږې غوندې ورکړه، په نور باندې خپل کار وکړه. وی څونه ورکړم؟ وی بس چې څه دې ورکړه، هغه مهر یې شرعي برابر کړ، شرعي مهر یې ورکړ. بس خطبه یې وویله، وی ما تا له خپل لور درکړې ده، هغه وی ما قبوله کړې، نکاح وشوه، عقد وشو. وی بس ته ځه، ستا کور وی کوم ځای دی؟ وی هغه ځای کې دی. وی دونه لرې نه دی؟ وی ښه ښه هغه کچه کور چې دی وی هغه دی. وی او بس د لور ته وی لورې مازدیګر ټیم دی، وی ته څادر مادر په سر کا، جامې واغونده، پړون یې ورته په سر کې بورکا، دې ته مخکې شو، زنانو پسې روانه وه، هغه ته یې دروازه وټکوله، دروازه چې وټکوله هغه ور لر کړ، مازدیګر ټیم دی. وی اوهو، وی تا صاحبه په خپل رابسته. وی او بس نکاح وشو، اوس پکې څه انتظار پکار دی؟ دا انتظارونه خو موږ کوو، دغه لرې جینکۍ بې واده پاتې شوې، ډېره لکان بې واده پاتې شو، تباهي ده. بس صاحبه دا چې د کوڅې نه خپې واړولې، نو راپرېوته. هغې په خپله زندګۍ کې سیوا د خپل پلار نه بل څوک لیدلی نه، چې هغې ولیدله د هیبت د وجې نه راپرېوته. پلار یې لاړ، د دروازه بنده کړه او ښځه وه، هغې راپورته کړه او کم کوټه وه کچه هغې ته یې بوتله. په هوش کې هغه راغله، هغې ده ته یې وی دا څه دي؟ ډوډۍ پرته وه او هغې سره څه پخ کړی پروت. وی دا څه دي؟ وی دا زما روژه ده، د روژه ماتي دپاره دی. هلک ورته وی دا مې د روژه ماتي دپاره یې ښودې ده. وی ښه، وی پلاره زه خو تا ډوبه کړمه. ده اواز ورکړ،
وی ما وی چې د شاه شجاع کرماني لور به ما سره څنګه صبر وکړي تا وی چې د دې ډوبه کړم وی نه ما ته مې پلار ویلي و چې ډېر زاهد سړی دی تا چې د کوم خدای دپاره روژه نیولې ده نو هغه الله تا ته روژه ماتې نشي درکولی چې تا دا ایښودې ده د ماسپښین نه او که ستا روژه ده نو جینۍ ورته ویې زما هم روژه ده داسې خلک تېر شوي دي چې د داسې هلک او د داسې جینۍ نالوات پیدا شي چې هغه به څه وی دا لرکه وی ما ته مې پلار وی چې زاهد دی دا خو زهد نه دی کمال زهد دا دی چې په یو خدای به بروسه وي دا لرکه بس هغه یې لرکه بیا یو بل سره خبرې اترې وکړي او ماښام ته خبره نه ورسېدلې لا ماښام نه دی چې چا دروازه وټنګوله چې دې هلک واده کړی دی او د شاه شجاع کرماني لور یې کړې ده یو عظیمه خوانچه ډکه د غوښو د ډوډو او د مستو د هر څه نه ډکه وه هغې به له راوړه هغې ورته ویې ما تا ته نه وي چې چا له مونږ روژه نیولې ده هغه ډوډۍ ورکولی شي داسې خلک په مخ ته ځمکې تېر شوي دي ما ستاسو خدمت کې عرض کوو چې د نیکانو سره مینه وکړه الله نیکانو کې کوه د نیکانو نه کوه ګنې بیا به ورته مسلې وي واخر